څو پورې بای جوړې ختم شوه نه دشمن په لاله خدزه نشي کولای د دې مر به اول به پیدا کی د مر به اول به برت کیږي بل مشر دړي بيو سي اب دفتر تر او غختل با ما ته د خپې د یو کال لا 6000 روپۍ لوز نه لاوي دا هغه ما ته ویلو چې دا واستاله په 2000 روپۍ مېش کې کټکاو دا تا غیر قانوني اخیسته ما ته ول چیرې دي ما خود ته ویلم نو زما به کې دي شي قانوني حق او چې تاسو وېستئ نو دا کټي کړل خو دا غیر کوري لاله مخاوا هغه ویل چې نه دا به در لذر کوري کو دا خدا شو بل غټه خبره دا دی چې زما را راو او د تاسو لار سه اپسا شهید شو دا ډی سی اپ چو پاغه وخت کې سی ودا نا وګي او پوټي پوټي شو او هغه باندې پر دې وخت خخ کلی او بیرته هغه را راز ما زوم مو زما په لور واده دا سلور بچی دی په کور کې راتناستې اعتماد زه جی مازورې ما مار دې ډی سی اپ سړی ټیکلی په دفتر کې دغه یا تاسو ته وکي چې ا مې چټی کلی یا مې دا پزول تنگ کلی یا مې دا بل سپې پښته پاداب کلی نو مو دی وای په یو په باندې مې وته د نر په شته دی ټیکلی دا د ما ملک دی دا د ما وطن دی دا د ما مشران دی دا مې وخت په کټ شوی چې دا سر مې دې کنه نه د دې مخ ته په ولاړ او دې څه کو دې ما خبره را دی چې دا غري زمونږ ورونه پرون مازور شو او عمرې کې تاسو ټول ته پاتا دا هغه دوه دوه په کټ شوی دا هغه د بچو د تعلیم دا یو کې دا مشران دی او ته زمونږ درخواست دی دا خو دې قدر او عزت کوي بل غټه خبره دا ده چې دا شهادت دی دا غریبانان راضي چې دا چا بچی نه دي نوکران شوی نو سوال باندې مشران ته ټول پولیس کو دا واجه وړ والا چې دی ول دا بچی برتی کوي که تاسو وېسته چې دا دې لسم مو کې دا دې دول سم مو کې دا دې تل لس کال و شنو چې تا دا پورا کتاب دی ول یې ما دا خو ما حق دی دا به برتی کیږي نو دا موږ دې مشران ته دا خاص دی چې تاسو دا موږ په هم باندې سوچو فکر وکړئ زمونږ دا دړمون نور دا تاسو روخ کوي دا خبره نه ده چې تاڼې والا جما ته ټلیفون وکړي را شهدا والا درا چې پکې یک پسې پکې یک پسې زما په 1500 روپۍ لګي ته ما راو غواړل ته عزت راکا چې بل ځوان د سره لګي او هغه ځان شهید کړي چې دا خو ما مشر شاته ولاړ دي زمونږ قدر کوي زمونږ عزت کوي موږ د نړۍ موږ د دې ملک لپاره قربانیان ورکړي دي نورې به مور کوو نورې به مور کوو قسم بول شم دا زما د سي دشمن دي زما په بل شاته ولاړ دي زما ورور دا تکه خوشي نه پات کیږي زما یو په جوړې په بل برت کیږي هغه بم دا شي او زمون مثال د قیامت ته په قیامت کې و چې کلمون کې ختم شي نو بیا به قیامت راځي چې څو پورې با جوړې ختم شوه نه دشمن په لاله خدزه نشي کولای د دې مر به اول به پیدا کیږي دا مر به اول به برت کیږي